نو ګوره مونږ وایو که نه ولې زه سزبرګ یم تا به ما ته خبر کړی ما ته چا ویلي دا مثال دا زمونږ هر څوک په خوله باندې زمونږ جاري نو دا د خلقو په دماغو کې دا یو خبره ده چې یو سړی زبرګي نو ګڼې هغه ته دا خبرې هسې چې دی نو معلومیږي نو دا عقیده ده چې د غیب علم بې سببه دا ګورې هېچا څخه هغه چې دی نو نه نو دا سنې سنې زمونږ په محاوره باندې هغې باندې دا خبرې هغه چې دی نو راځي دا علما خو داسې نه وایي خو اکثر د امیان وایي چې زه سزبرګ یم د دې وجې نه یو بزرګ باره کې راځي دا آیات پرې لوسته چې وبدا لهم من الله ما لم یکونوا یحتسبون نو وبه یې جړل وایي ځکه قیامت په ورځې باندې الله تعالی به دې خلقو ته هغه خبرې ومه څرګندې کړي چې دنیا کې دو هغه ګناه نه ګڼه ولې هغه ګناه و الله پرې خفه کېده نو دې وجې نه داسې خبرې دا علما نه وایي لیکن د امیان تاسو کو خیالي دا اکثر وایي زموږ سنې طالبان هم چې داسې بې احتیاطه وندي وایي زما ته څه پته وه زه سزبرګ ومه چې تا ته ټلیفون نه دی کړی یا زه راغلی نه یم نو دا متل دا چې زموږ وطن کې مشهور دی دا غلط مشهور دی نو دې وجې نه کومه خبره سړی د خولې نه وباسي د هغې دغه احتیاط پکاري وما مسني سوء او موږ ته به تکلیف نه رسېده لویه خبره دا وه چې ګوره هغه دغه غزوه کې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه چې دی نو راته او حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها هغه چې دی نو ترنه پاتې شوه او بیرته چې دی نو منافقانو هغو چې هغه طوفان چې دی نو هغه جوړ کړ نو اوس چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه څخه د غیب علم هغه چې دی نو وی نو بیا به دا وی به یې که نه دا قافله به ولې تله وی به چې دغسې حضرت عایشه چې دی نو هغه پاتې ده نو دې وجې نه دغه وما مسني سوء ما ته به تکلیف نه رسېده نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته په احد کې چې هغه ځای کې دغه کسان یې کېنول او 50 کسان نو هغه 10 کسانو هغو خو جام شهادت چې دی نو نوش کړ او هغه 40 تنه هغه کته میدان ته راله نو نبی علیه السلام به په هغه ځای کې هغه کسان هغه چې دی نو هغه کېنولي وو چې بلکل هغو چې دی نو دغه د هغه ځای نه نه خوځېدل نو که دا خبرې ورته هغه چې دی نو معلومې وې نو د دې وجې نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه عالم الغیب نه دی انباء الغیب اعلام الغیب الله ورته د غیب خبرې هغه چې دی نو ښودل دي لیکن علم الغیب جدا شي دی دا خو ورته الله تعالی وښولې ان انا الا نذیر وبشیر لقوم یؤمنون هو الذي خلقكم من نفس واحده دا هم دویمې دعوې سره متعلق دی چې ګوره الله تعالی تاسو د یو نفس نه هغه پیدا کړی بیا د هغې نفس د هغې نه الله تعالی د هغه بیبي چې دی نو پیدا کړله لیسکن الیها د دې دپاره چې دی هغې ته سکون هغه چې دی نو حاصل کړي نو دا الله تعالی د سړي او د ښځې د ملاپ هغه چې دی نو هغه راویستی دی نو ومن کل شین خلقنا زوجین نو دې کې دغه په دغې کې تاسو چې دی نو وګورئ په دې ساورو کې یوازې ساورې چې هغه خپئ نو چې بل ورسره هغه چې دی نو ملګری شي نو لږ غوندې د هغه تسلي بیا چې یو نر یا بل چې دی نو مادی نو دا خپل دی الله یو نظام دی نو الله تعالی آدم علیه السلام هغه پیدا کړل بیا هغلی د هغه بیبي حضرت حوا هغه پیدا کړله بیا دا ټول دنیا دغه دا نسل دا د دغې طریقې د هغې نه هغه پیدا شوی دی او جوړ شوی دی نو اوس د هغې نه وروستو بیا ځینې خلقو هغو چې دی نو د شیطان اورېدي دي او شرکونه هغه یې شروع کړي دي نو دغه دویمې دعوې سره متعلق شله چې بیا د شیطان اورېدي دي نو فرمایي هو الذي خلقکم من نفس واحده دا هغه ذات دی چې تاسو پیدا کړي یې د یو نفس نه وجعل منها زوجها او د دغې نفس د دې نه الله تعالی د دې بیبي هغه چې دی نو ګرځوله یعنی پیدا کړله جال په معنا د خلق لیسکن الیها د دې دپاره چې دی سکون حاصل کړي هغې ته فلما تغشها کله چې ته هغې سره صحبت وکړ حملت حملا خفیفا نو هغې حمل اوچت کړ او بار یې اوچت کړ بار سپک یعنی
حمل هغه بچی ګېډه کې چې و هغه وړوکی و نو دا فمرت بې دا په هغې سره دغه کېدله ده تېرېده پروا یې نه کوله کار وغیره هغه به کوو فلما اسقل کله چې دا درنه شوه هغه بچی ګېډه کې غټ شو نو دعوا الله ربهما دې دواړو الله چې دی نو خپل رب هغه یې وبلو الله یې وبلو چې ربهما چې د دو ربو چې لئن آتیتنا صالحا که تا موږ له روغ موټ هغه چې دی نو د جات کې هغه راکړه لنکونن من الشاکرین نو موږ به د شکر ګزارونه یو الله فرمایي فلما آتاهما صالحا چې هغه مې ولا روغ موټ ورکړه نو جعل له شرکا فیما آتاهما نو دو الله له شریکانو ګرځول په هغه کې چې کوم هغه الله ولا هغه ورکړی و دې کې چې دی نو شریکان هغه الله له مقرر کړو وګرځول فتعالى الله عما یشرکون الله تعالی اوچت دی هغې نه چې کوم دا خلق هغه الله له شریکان ګرځي الله د دې نه اوچت دی اوس ګوره چې الله وایي چې تاسو الله دا هغه ذات دی چې تاسو پیدا کړی دی یو نفس نه بیا فرمایي چې د دغه نفس د دې نه د ده بیبي هغه چې دی نه پیدا کړله او څه دپاره پیدا کړله لیسکن الیها نو دا معلومه شوه چې دا آدم علیه السلام او حضرت حوا وایي که نه بیا وروستو فرمایي چې کله دغه نفس صحبت وکړو چې دی نو د بیبي سره نو د دې حمل ولګېد د دې امید پیدا شو نو چې څو پورې چې دی نو هغه امید وړوکی و نو څه پروا نه وه خو چې هغه امید چې دی نو غټ شو نو دو بیا دا دعاګانې شروع کړې که یا الله تا موږ له نیک او روغ موټ هغه چې دی نو جات کې هغه راکړه نو موږ به شکر ګزار یو نو الله تعالی وایي چې ما ولا دغه شان هغه چې دی نو روغ موټ هغه دغه ولد او جات کې چې دی نو هغه ورکړه نو بیا یې الله له شریکان چې دی نو پیدا کړه نو فتعالى الله عما یشرکون نو ظاهر کې اوس دې ځای کې لوی انتشار او لوی پریشانی ده چې خبره د آدم علیه السلام او د حضرت حوا ده او وروسته ورپسې مرتب کوي چې نو شرک چې دغه ولد ولا ورکړه نو بیا چې دی نو دغه وکړه دا شرک هغه یې شروع کړه او فتعالى الله عما یشرکون نو دغه آدم علیه السلام پیغمبر دی او حضرت حوا که پیغمبر نه ده ولې د پیغمبر د هغه چې دی نو دغه د بیبي ده او بیا خلق هغه په جنت کې د الله په حکم هغې سره چې دی نو هغه شوی دی نو اوس پیغمبر او د پیغمبر بیبي هغه به څنګه چې دی نو شرک هغه به هغه وکړي نو دې کې مفسرین ډېر زیات چې دی نو حیران شوي دي نو جلالین شریف او سنې هغو خو لږ غوندې داسې نرمي غوندې کړله هغه وایي چې اصل کې دو دغه دا زنانه چې وه او دې پسې شیطان هغه د یو طبیب په شکل کې او یو ښه شکل کې چې دې نه پېژنده راغې او دغه ځان یې ورته طبیب چې دی نو څرګند کړ نو اکثر چې داسې ډاکټري او اکثر چې داسې حکیمي نو دا ښځې زر څوک ورته وایي زه ته زما دا نبض وګوره څوک وایي زه داسې چې دی نو ما داسې چل دی ته دغه کتاب وګوره یا ته چې دی نو دغه دا ما داسې چل دی نو دې دغه شان چې دی نو هغه طبیب هغه ډاکټر ته خپله چې دی نو معاینه یې چې دی نو هغه وکړه نو هغه طبیب او ډاکټر ورته وایي چې اوهو دا خو چېرته چې دی نو دغه دننه پکې چې دی نو شرم اخلي دا ستا د ګېډه کې چېرته سپی چې دی نو ني کله وي دا چېرته ماران چې دی نو هغه ني نو دی ښه ویروله نو دې بیا وایي چې د دې به څه چې دی نو دغه علاج یي وایي زه د دې څه ټوټکه در کومه ولې که روغ موټ جات کې دی وشو که نه نو بیا به ولې نوم عبدالحارث چې دی نو کېدی حارث دا د شیطان نوم دی نو دې ته دا پته هم نه وه چې دا علما چې وایي هغه دم لولی چې هغه معنی دله راځي چې د کوم دم د هغې معنا دله نه راځي نو هغه دم هغه به نه لولی نو وایي نوم یې ولا عبدالحارث هغه چې دی نو هغه کېښه نو بیا کله چې د دې هغه جات کې چې دی نو وشو او هغه روغ موټو نو دی ولا عبدالحارث نوم هغه کېښه آدم علیه السلام
هغه ته دا قصه چې دی نو وکړله چې دا خو داسې خبره چې دی نو شوې ده آدم علیه السلام هغه پې چې دی نو غلی شو نو وایي چې دا هغه شرک هغه چې دی نو نه دی چې کوم نه پیغمبران هغه چې دی نو معصوم دي دا لکه اسمی چې دی نو شرک شو عبدالحارث لکه اسمی لکه عبدالنبی عبدالرسول عبدالدار داسې دغه اسمی هغه چې دی نو شرک دی شرک په تسمیه دی دا هغه شرک چې دی نو نه دی چې هغه د عصمت د انبیاو هغو سره چې دی نو هغه منافي دی نو ځینې مفسرین هغه داسې چې دی نو نرم هغه چې دی نو لاړه ولې که هر څه دی که شرک فی العبودیت دی او که شرک هغه فی التسمیه دی ولې شرک خو ورته ویلی کېږي که نه نو دې وجې نه دغه مفسرین دو لږوندې نرمي چې دی نو هغه کړله بیا د دې فرق یې کړلی چې یو هغه شرک دی چې هغه دغه د عصمت هغې سره منافي دی بل هغه چې دی نو شرک دی چې هغه عصمت هغې سره منافي هغه نه دی نو جلال الدین سیوطي رحمه الله او نور داسې چې دی نو مفسرین هغه په دې خبره باندې هغه تللی خو کوم محققین مفسرین چې دي هغه د دې نه علاوه نور چې دی نو توجیحات هغه کوي تفسیر مدارک هغه دې ځای کې دا وایي چې فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما دغه تفسیر مدارک وایي چې دا وروستو جعلا چې راځي جعلا یعنی جعلا اولادهما له شرکاء دینا هغه اولاد چې دی نو مراد دی دغه ځای پورې د آدم علیه السلام د هغه چې دی نو واقعه ده او وروستو چې دغه فلما آتاهما صالحا جعلا له شرکاء فیما آتاهما د دې نه د آدم علیه السلام اولاد هغه مراد دی نو جعلا تثنیه ده چې دې دواړو شریکانو ګرځول یعنی د دو اولاد هغه الله له چې دی نو شریکانو ګرځول او قرینه پې دا ده چې فتعالی الله عما یشرکون دا جمع راغله چې الله اوچت دی هغې نه چې کوم دو شریکان هغه ګرځي نو تفسیر مدارک هغه دې ځای کې اوله حصه دا خو آدم علیه السلام حضرت حوا هغې سره چې دی نو لګی لیکن اخر کې تقدیر هغه چې دی نو هغه کوي چې جعل اولادهما د دو اولاد هغو چې دی نو دا کار کړ دی او قرینه پې فتعالی الله عما یشرکون هغه ګرځي او دغه وایي چې دغه آدم علیه السلام او حضرت حوا هغه آدم علیه السلام پیغمبر دی د پیغمبر نه شرک هغه چې دی نو نه متصور کېږي دا توجیه دا مدارک هغه کړله د مولانا حسین علی رحمه الله او د هغه خوښه نور مفسرین روح المانی او نور چې دی نو مفسرینو هغو چې دی نو دا توجیه کړله چې دې ځای پورې هو الذي خلقکم من نفس واحده وجعل منها زوجها ليسكن إليها دې ځای پورې د آدم علیه السلام او د حضرت حوا واقعه ده او فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به دا دې ځای کې سنت استخدام دی دا بیا د آدم علیه السلام د اولاد دغو واقعه ده نو سنت استخدام دی ته وایي چې په اسم ظاهر سره هغې سره یو معنا مرادي او بیا ضمیر هغې سره بله معنا هغه مراد شي نو لکه اذا نزل السماء بارض قوم رعیناه وان كانوا غضابا دا تلخیص وایي د سنت استخدام مثال چې اذا نزل السماء بارض قوم کله چې اسمان هغه په یو ځمکه باندې چې دی نو وایي نازل شي نو رعیناه مونږ یې سره وو وان كانوا غضابا اگر که چې دی نو هغه خلق غوسئ خپله بادري ذکر کوي چې موږ د چا پروا نه کوو زموږ ساوري دغه شان پردو ځمکو کې سریږي او څوک ورته چې دی نو سږي او کچې ورته چې دی نو نشي چې دی نو ویلی خپله بادري هغه ذکر کوي نو دغه ته وایي اذا نزل السماء کله چې اسمان نازل شي اسمان نه وریځ د وریځې نه چې دی نو باران نو معنا دا چې کله باران هغه وشي نو رعیناه دا باران دا مونږ چې دی نو سره وو نو باران خو نه سره ولی کېږي نبات سره ولی کېږي د باران نه هغه شنه چې دی نو هغه زرغونېږي
نو دغلته رأیناهو ضمیر چې راجع شوی دی سما ته نو نبات ته مراد دی او په خپله سما چې ذکر شوی دی نو دغې نه دغه باران هغه مراد دی نو دې ته سنت استخدام هغه وایي نو هغه وایي چې دلته سنت استخدام دی مخکې نفس واحده او وجعل منها زوجها د دې نه چې دی نو آدم علیه السلام حضرت حوا مراد دی او بیا فلما تغشاها چې کله دغه نفس واحده د چې دی نو هغې سره صحبت وکړو نو دینه هغو نه دی مراد آدم علیه السلام حضرت حوا نه دی مراد دینه اولاد چې دی نو هغه مراد دی نو کلام هغې کې سنت استخدام هغه چې دی نو شو نو دا بله توجیه هغه محققین هغه کوي او یو درېیمه توجیه محققین هغه هم کوي چې دا خطاب دا ټولو چې دی نو بني ادمو ته نه دی دا د قریشو ته دی هو الذي خلقکم من نفس واحده تاسو چې دی نو د یو نفس نه پیدا کړی هغه د قریشو چې دی نو هغه پلار او وجعل منها زوجها لیسکن الیها فلما تغشاها نو بیا دې کې هغه ستاسو هغه نیکه هغه دغه شان چې عبدالدار او عبدالود او داسې چې دی نو دغه عبد یغوس عبدالعزا دا نومونه چې دی نو هغه عبد مناف دا نومونه دی چې دی نو بیا ایښي دي اولاد ولا الله تعالی ورکه او د ولا دغه عبد مناف او عبد یغوس او دغه عبدالعزا دا قسم چې دی نو نومونه هغه بیا کېخله نو ورکه ولا الله نیک صالحه او بیا چې دی نو هغې له شرکي نومونه هغې ولا کېخله نو دې وجې نه دا خطاب دا قریشو ته دی نو پنځه توجیهات هغه شلخه یو خو هغه توجیه شوه چې هغې کې هغه مفسرین دغه تل دي دا سوس چې دی نو هغه تل دي جلالین شریف په هغې باندې هغه تل دی او تفسیر مدارک هغه پکې بله توجیه هغه کړ ده مولانا حسین علی رحمه الله هغه پکې بله توجیه هغه کړ ده نو د هغه د ځان نه توجیه نه ده کړې هغه دغه محققینو د زاړه مفسرینو د هغو په هغه توجیهاتو کې یو توجیه غوره کړ ده او بعضې هغه وایي چې دا دغه قریشو هغو ته چې دی نو خطاب دی ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون ولا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم ینصرون وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم کته بلې چې دی نو هدایت ته نو دو دغه ستا پیروي نه کوي سواء علیکم ادعوتموهم ام انتم صامتون که بلې یا تاسو چپ اوسئ ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم دا تاسو چې ورته معبودان وایي دا خو ستاسو په شان چې دی نو خلق دی فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين الهم ارجل يمشون بها ایا د دوی لپاره چېرته خپې دي چې دوی په هغې سره تلل کوي یا لاسونه ولدي چې په هغې سره نیسل کوي یا سترګې ولدي چې په هغې سره لیدل کوي یا د دوی لپاره غوږونه شته چې اسمعونه بها چې دوی په هغې سره هغه چې دی نو اوري قل ادعوا شرکاءکم ته ووایه چې خپل معبودان راوبلئ او ثم کیدوني او بیا چې دی نو کوئ ما سره فلا تنظرون چې څه ستاسو خوښوي فلا تنظرون ما له مهلت مه راکوئ ان ولی الله زما دوست زما کارساز زما حاجت روا زما مشکل کشا هغه الله دی الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحین او د محبت کوي د نیکانو سره ګوره دا څو لوی اعزاز دی چې یو سړی نیکي نو الله ورسره هغه محبت کوي والذین تدعون من دونه لا یستطیعون نصرکم ولا انفسهم ینصرون وان تدعوهم الى الهدى لا يسمعون که هدایت طرف ته هغې چې دی نو ته بلې دواړو اوري نه وتراهم ينظرون الیک او ته به ویني چې تا ته به ګوري خو هم لا یبصرون دوی چې دی نو اړو ویني چې دی نو نه ښه به دغه ویښي لیکن چې دغه ته کومه خبره کوي نو هغه د دوی په غوږ باندې هغه نه لګي خذ العفو ونیسه چې دی نو معافي او وامر بالعرف د شریعت مطابق حکم کوه وارض عن الجاهلین او دون اعراض وکړه دا بیا په آیاتونو د قتال هغې سره دا هغه وخته پورې و چې مکه مکرمه هغې کې خو جنګ او قتال او جهاد هغه نه و که نه واما ینزغنک من الشیطان نزغ دا چې دی نو سکون ته وایي ښه لکه سړی چې داسې یو سړی هغه داسې وسکونډي مراد ترنه وسوسه ده نو معنا دا ده که ورسي تا ته د شیطان نه وسوسه نو فاستعذ بالله اعوذ بالله هغه وایه انه سمیع علیم ان الذين اتقوا بشک هغه خلق چې د الله نه یریږي اذا مسهم طائف من الشیطان کله چې ورسېدو ته یو چپه د شیطان د طائف
د دې نه مراد هغه وسوسه ده د شیطان د هغې چې دی نو چپه لکه هوا چپه راشي د اوبو چې دی نو چپه هغه چې دی نو هغه راشي نو مراد دلته کې د چپې نه هغه وسوسه ده لکه د نزغل د هغې نه وسوسه هغه مراد ده نو تذکروا دو پوه شي فاذا هم مبصرون نو دو لیدونکي واخوانهم یمدونهم فی الغی او رونه د شیطانانو دا هم شیطان ته ضمیر راجع دی ښه طائف من الشیطان یا لکه اما ینزغنک من الشیطان نو رونه د شیطانانو نو اشکال دا دی چې و اخوانه پکارو ځکه شیطان لفظ هغه مفرد دی دې ځای کې جمع هغه چې دی نو راله نو دغه مفسرین وایي چې دلته جنس مراد دی ښه جنس شیطان یو کس نه دی جنس شیطان نو هغه خو بې شماره دي که نه نو و اخوانهم رونه د شیطانانو د شیطانانو رونه څوک دي هغه بدماشان هغه بد چې دی نو خلق هغه ګمراهان نو و اخوانهم او رونه د شیطانانو یمدونهم دا شیطانان هغو چې دی نو راکاږي فی الغی په سرکشۍ کې د هم ضمیر دا به دغو ته راځي شي د دغه انساني شیطانانو ته او یمدونه په دې کې دا مرفوع ضمیر چې دی دا شیطانانو ته نو معنا دا چې رونه د شیطانانو دا شیطانان دی چې دی نو راکاږي فی الغی په ګمراهۍ کې ثم لا یبصرون او بیا دو پس قصور نه کوي دو دا نه وایي چې دا مونږ ظلم کوو یا مونږ زیاتې کوو چې څو شیطانان هغه چې دی نو دوکه کوي او څو شیطانان هغه ورته چې دی نو دغه ګمراهي هغه ورته چې دی نو ښیي نو دو دقه شان هغه پسې هغه رواني دا نه وایي چې بس کم وإذا لم تأتهم بآیه دا شکوه ده وایي کله چې ته دو ته یو نشانه هغه چې دی نو پېښ نه کوي نو قالوا لولا اجتبیتها دو وایي چې تا ولې هغه غوره نه کړه لکه گویا چې دا نشانات او معجزات دا ستا په اختیار کې دي نو قلت وایي انما اتبع ما یوحى الی من ربي زه خو د رب تابعداري کوم زما په وس کې نه آیتونه شته دی نه معجزات چې دی نو شته هذا بصائر من ربکم دا بصائر دی د جانبه د رب ستاسو نه او هدایت ته او رحمت ته پاره د هغه قوم چې هغوی ایمان راړي واذا قرئ القرآن فاستمعوا له د دې مختلف چې دی نو مفسرین شان نزول بیانوي بعضې د دې شان نزول هغه چې دی نو دا بیانوي چې دغه مشرکینو دا یو مشوره کړې وه چې دغه لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه چې قرآن هغې ته غوږ هغه میږدئ او چې کله قرآن لوستلی کېږي نو شور هغه کوئ نو الله تعالی دا آیتونه هغه چې دی نو نازل کړه چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون نو دې کې بیا دا یو اشکال هغه جوړېږي چې لعلکم ترحمون دا خو داسې الفاظ دي چې د مشرکین هغه خو په ضد باندې دي او په دشمنۍ باندې دي نو لعلکم ترحمون دا خو یو ډېر نرم الفاظ دي لطافت او چې دی نو په دغې باندې دلالت کوي په شفقت باندې دلالت کوي نو د دې وجې نه د دې لپاره مفسرین یو بل هغه شان نزول ذکر کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځ کو د سهار مونځ یې کو یا چې دی نو د هر وخت مونځ هغه یې کو دې ځای کې د مولانا ادریس صاحب معرف القرآن هغه د مسله ډېره تفصیل سره ذکر کړې ده مختلف روایات یې ذکر کړي دي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځ هغه چې دی نو هغه کو بیرته چا خبرې چې دی نو وکړې نه وي چې دی نو راله یا مثلا چې دی نو تلاوت هغه چې دی نو هغه وکړه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دغه د هغو هغه خبرې او یا د هغو هغه تلاوت هغه پرې لږ بوج شو نو بیا نبي علیه السلام تپوس وکړو چې ولې تاسو چې دی نو داسې کار کوئ مالي انازع فی القرآن څه چل دی چې ما سره په قرآن هغې کې چې دی نو جګړه هغه چې دی نو کېږي نو الله تعالی دا آیتونه نازل کړي چې کله پیغمبر علیه السلام هغه چې دی نو قرآن هغه چې دی نو لولي نو وروستو تاسو لولی هم او وروستو تاسو خبرې هغه هم مه کوئ نو د احنافو په نظم باندې دا آیات دا د مانځه باره کې دی چې اذا قرئ القرآن کله چې قرآن لوستلی کېږي نو فاستمعوا له وانصتوا نو قرأت خلف الامام دا چې احناف هغه نه مني نو استدلال په دې آیات هغې سره هغه کوي یو دې کې استماع ده یو دې کې انصات دی
استماع هغه غوږ ایښودلو ته وایي او انصات هغه چې دی نو چپ کېدو هغې ته وایي خو استماع دې کې دغه تخصیص دی چې غوږ ایښودل خو مکمله توجه فاستمع لما یوحى او فاستمعوا له فاستمع لما یوحى لکه څنګه چې د موسی علیه السلام د هغه پوره توجه هغه چې دی نو ما یوحا ته وه نو دقه رنګې دلته وایي چې تاسو پوره توجه هغه به چې دی نو هغه کوئ او د انصتو انصات هغه چپ کېدو چې سړی په خوله باندې څه نه وایي غلی هغه نو د دې نه دې کې دوه خبرې راغلې یو استماع راغله نو استماع معنا توجه سره اورېدل نو امام ابو حنیفه وایي دا لکه جهري مونځ کې جهري مونځ په هغې کې به توجه سره د امام خبره هغه به اوري او انصات چې چپ په خپله به څه خبرې نه کوي څه شی به چې دی نو وایي چې دی نو نه نو دې ته هغه چپ چې دی نو وایي نو دا سري مونځ دلته فاستمعوا له وانصتو دوه چې دی نو هغه حکمونه شله نو دا چپ دا لکه سري مونځ کې او فاستمعوا دغه غوږ ایښل دا لکه جهري مونځ کې نو یو جهري مونځ دی هغه کې فاستمعوا او یو چې دی نو سري مونځ دی هغې کې انصتو امام مالک او امام احمد ابن حنبل هغه هم دقه وایي چې کله قرآن هغه لوستلی کېږي نو بیا به چپ هغه توجه سره نو هغه وایي چې دغه جهري مونځ کې هغې کې به چې دی نو امام پسې هغه به قرت هغه به نه لولئ نو هغه هم د دې قایل دی چې فاستمعوا خو دا انصتو دا هغه دغه وایي دا د انصات او د استماع د هغې معنا یوه چې دی نو کوي نو دا چپ پاتې کېدل او غوږ چې دی نو خل دا هغو یو معنا هغه اخلي نو هغه وایي چې جهري مونځ په هغې کې به امام هغه به قرت هغه به نه لولي دا امام مالک هم وایي امام احمد ابن حنبل هغه هم وایي امام احمد ابن حنبل خو دې پورې وایي که امام هغه بیرته چې دی نو هغه لولي دا امام لولي او مقتدي بیرته ولوسته نو د ارتکاب د حرام وکړو د ګناهګار شو ولې آیا مونځ ماتېږي که نه نو یو روایت د هغه نه دا راغلی چې مونځ هم ماتېږي او بل روایت ته دا راغلی چې مونځ هغه نه ماتېږي خو ګناه سخت چې دی نو ګناهګار شي او حرام هغه یې وکړو ځکه چې الله تعالی وایي چې امام لولي نو ته بیرته چپ هغه چې دی نو پاتې کېږه او دی ولګېدل د قرت خلف الامام هغه یې وکړ د شوافیو په نسبت باندې هغه وایي چې دا آیات دا چې نازل شوی دی نو دا د خطبې باره کې دی کله چې امام هغه چې دی نو خطبه هغه چې دی نو هغه لولي نو دا حکم دی چې فاستمعوا له وانصتو او قرت خلف الامام د هغو د مقتدي دپاره د هغه کوم حدیث چې هغه دی هغه حدیث هغه دو پیش کوي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن چې نشته مونځ هغه چاله چې هغه دغه ام القرآن چې فاتحه ده هغه ولولي یا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب چې فاتحه سوري لوستي نو هغه دپاره هغه مونځ هغه دغه لمونځ نه دی امام مالک امام احمد ابن حنبل او امام صاحب هغه ټول هغه دغه وایي چې دغه چې وایي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن یا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب دا د امام دپاره دی یا د منفرد د هغې دپاره دی ځکه چې کوم سړی چې هغه مقتدي دی نو هغه مقتدي د هغه دپاره دا حکم دی چې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتو نو امام شافعي رحمه الله هغه سره دوی چې کوم دلیل چې دی هغه دغه حدیث دی نو د هغې کوم هغه وایي چې دغه حدیث دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دی نو دا د منفرد یا د امام د هغه دپاره فرمایل دی او دې ځای کې نو به صحابه کرام نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې وروستو فاتحه لوستې ده دا په یو دغې کې چې دی نو حدیث کې دا وی نشي ثابتولی
او نه نبی علیہ السلام هغه چې دی نو د دې خبره هغه کړله چې تاسو امام پسې وروستو هغه چې دی نو لولئ، بلکې دا ویلي چې مالي انازع فی القرآن. او یو روایت کې راځي چې هغې د حدیث مخالجت وایي چې ما من د خلجان دا ولې د پریشانی ولې چې دی نو هغه دغه پیدا کړله. او یو صحابي هغه دغه شان چې دی نو هغه لوستی و، نو بیا نبی علیہ السلام ورته زورونه چې دی نو ورکړوه. نو دې وجې نه شوافي هغه وایي چې دا آیات دا د خطبې باره کې دی او قرآن سره تینا تعبیر ځکه شوی دی اذا قرئ القرآن چې خطبه کې به یې قرآن خطبه کې هغه چې دی نو لوستلی کېږي. که زیات سړی نشي لوستلی یو آیات هغه به په خطبه کې هغه به لولي، نو هغو دا آیات دا د خطبې باره کې هغه وایي. او درې واړه امامان که دغه دي دا امام مالک دی که امام احمد محنبل دی که امام شافعي دی دا دغه د امام ابو حنیفه دی، دا درې امامان دا د قرآن باره کې د هغې چې دی نو دا وایي چې مطلق قرآن که هغه په مانځه کې دی او که هغه په بار دی نو قرآن هغې ته غوږ ایښودل. نو دې وجې نه امام ابو حنیفه هغه وایي چې کله امام هغه قرآن چې دی نو هغه لولي نو دې ته غوږ هغه ایږدی. امام احمد ابن حنبل هم وایي، امام مالک هغه چې دی نو هم وایي، خو بیا فرق دا دی چې امام ابو حنیفه انصتو هغه د هغې محل جدا وایي او د استمعو د فاستمعو له د هغې جدا وایي. استماع هغه غوږ ایښودلو ته وایي، نو غوږ هغه ځای کې ایښودلی کېږي چې امام هغه چې دی نو لولي. نو هغه په جهري منځ کې هم امام به فاتحه نه لولي او په سري منځ کې انصات چپ پاتې کېدلی، نو په چپ او په سري منځ کې هغې کې به ما نه لولي. او امام مالک امام احمد بن حنبل هغه وایي چې کله امام هغه چې دی نو پټ هغه چې دی نو دغه قرت لولي نو تاسو بیا فاتحه هغه پې ویلی شئ، تاسو فاتحه هغه وایئ. نو دې وجې نه هغو د استماع د انصات یوه معنا کوي، نو دغه جهري منځ پورې خاص کوي. امام صاحب وایي چې انصات جدا شی دی او استماع جدا شی دی، نو استماع هغه جهري منځ او انصات هغه چې دی نو سري منځ هغه. خو دې ځای کې پوره تفصیل هغه چې څو معرف القرآن دی مولانا ادریس صاحب هغه چې کړی دی د ټولو تفاسیرونه د هغه نه زیات چې دی نو هغه تفسیر کړی دی. هغه محدث دی او دغه محدث چې نو هغه د قرآن او د حدیث بیا د مختلفو روایاتو د هغې تطبیق هغه کوي. او خطبه کې هم دقه چې دی نو حکم دی ښه چې کله امام هغه خطبه هغه چې دی نو لولي نو بیا چې کوم خلق نږدې دی نو هغو به استماع کوي، هغو به توجه سره چې دی نو هغې ته غوږ ایښوي. او کوم خلق چې لرې دی هغه به انصات چې دی نو کوي، چپ هغه به چې دی نو پاتې کېږي. نو دا د خطبې د هغې او د منځ د هغې مسله شوه. اوس ګوره ظاهر الفاظ د قرآن اذا قرئ القرآن کله چې قرآن لوستلی کېږي نو ظاهري الفاظ هغه خو چې دی نو عام دي. نو اوس چې څوک تلاوت چې دی نو کوي او د هغه خوا کې هغه چې دی نو څوک ناست او خبرې چې دی نو هغه کوي، نو دا خبرې دا ناجایز دي ښه. دا معرف القرآن کې مفتي صاحب هم لیکلي چې کوم ځای کې د قرآن تلاوت کېږي بیا قرآن هغې ته به چې دی نو غوږ هغه به یږدي. نو بیا هغه ووایي چې دا څه د هوټلو والا یا څه د ګاډو والا دو چې دی نو د تلاوت ولګوي، کیسټ چې دی نو هغه ولګوي، نو تلاوت هم کېږي او دو چې دی نو خپلې خبرې هغه هم کوي. نو دې وجې نه دا دغه منع ده، دا ګناه دی. او بیا ګوره څنې داسې چې هغه کې انصات نه راځي، یعنی انصات دی چپ دی لیکن توجه سره اورېدل نه. هغه هوټل دی ځان له کار مار چې دی نو کوي، ځینې دوکانداري هغه چې دی نو ځان له کار مار چې دی نو هغه کوي، حساب مثاب کوي، هلته ټیپې چې دی نو لګولی. نو ټیک ته که دی خبرې نه کوي نو توجه خو ورته هم نه ده که نه. نو دې وجې نه مفتي صاحب لیکلی چې کوم دکاندار چې تلاوت ته کیسټ لګوي یا کوم ګاډي والا چې هغه د تلاوت کیسټ چې دی نو لګوي نو بیا به بل کار چې دی نو هغه نه کوي، صرف دقې ته به چې دی نو هغه توجه وي. نو ګوره ډریول چې صرف تلاوت ته توجه شوه نو اکسیډنټ به یې نه کړی. نو دې وجې نه هسې په خپله ذکر چې دی نو کوه
لیکن دې دپاره ته کیسټ چې دی نو لګوي چې زه ګاډی چلوم نو ستا خو توجه دې ته نشته که نه، نو قرآن کې خو فاستمعوا له بیا به ورته توجه کوي. نو دې وجې نه چې کله تاسو ګاډی چې دی نو چلوئ نو ټیک ته هغه تقریر سړی چې دی نو ولګوي هغه خپل ځای باندې، ولې تلاوت هغه چې لګوئ نو بیا به بل کار نه کوئ، بیا به ورته دقه شان هغه چې دی نو توجه یې ګڼي ګناهګارېږي. نو دې وجې څه د علم ځکه ضرورت دی. نو څو دکانداران دي د هوټلو والا دي دغه شان چې دی نو دا د ګاډو والا دي دا تلاوت چې دی نو هغه لګولی او ځان له خبرې کوي یا ځان له کارونه کوي یا خبرې نه کوي ولې خپل یو کاروبار کې چې دی نو اخته وي. نو دا دې ځای کې مفتي صاحب هغه لیکلي ښه دا حواله ورکوئ د دې بیان کوئ د علم د هغې دا مطلب وي چې سړی په خپله پیم عمل کوي او بل هغه ته عمر چې دی نو ښونه هغه کوي. وإذا قرئ القرآن کله چې قرآن لوستلی کېږي فاستمعوا له وانصتوا. نو واضح شوه چې امام ابو حنیفه هغه چې سري منځ کې هغه نه دی قایل نو وانصتوا هغې سره استدلال کوي د فاتحې مقتدي، او په جهري کې چې نه دی قایل نو فاستمعوا هغې سره استدلال کوي. او امام مالک او امام احمد ابن حنبل هغه انصات او استماع د هغې فرق نه کوي، نو هغه وایي چې په جهري منځ کې دغه فاتحه هغه به چې دی نو مقتدي نه لولي او سري منځ هغې کې چې دی نو هغه لوستی شي. او امام شافعي رحمه الله هغه وایي چې دا د خطبې باره کې دی. نو ګوره یو خو هغه شان نزول ته ګوري چې دغه شان نبي علیه السلام د زر خطبه ویله او صحابه هغه چې دی نو خبرې کولې، نو بیا دا آیات نازل شو چې وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له. نو یو خو هغه شان نزول ته کتل دي. بل لا صلاة الا بفاتحة الكتاب نو هغه موطا امام مالک موطا امام احمد ابن حنبل دا موطا امام محمد او دغه رنګ امام احمد ابن حنبل هغه دا تعویلات چې دی نو هغه دې کې کړل دي چې دا د منفرد دپاره هغه دغه حکم دی یا د امام د هغه دپاره چې دی نو دا حکم دی. مقتدیانو چې کله فاتحه چې دی نو لوستې ده نو دلته مولانا ادریس صاحب ګڼ شی روایت چې دی نو ذکر کړل دي چې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه منع کړل دي او دغه شان صحابه کرامو نبی علیه السلام پسې وروستو هغه فاتحه هغه نه ده لوستې. واذکر ربک فی نفسک او یادوه خپل رب په خپل زړه کې تضرعا په عاجزۍ سره وخیفة ورو او ودون الجهر او کم چې دی نو د جهر نه من القول د خبرې نه بالغدو والآصال سبعی او ماښام آصال د اصیل جمع ده دا د ماښام هغې ته وایي او غدو د سبعی ټیم. نو مطلب دا چې سار او ماښام الله یادوه دا د ټول اوقاتو د هغې نه کنایه ده. ولا تکن من الغافلین د غافلونه هغه مه کېږه. ان الذين عند ربك هغه خلق ستا رب څخه دی مراد تنه ملائک دا ستا رب څخه نو عند خو ظرف دی که نه نو د الله تعالی خو د مکان د هغې نه الله تعالی منزه دی. نو دلته کې هغه عند دا په نظر سره چې دی نو هغه تقرب ته یعنی ان الذين عند ربك هغه مخلوق چې ستا رب څخه دی یعنی مقربین دي د الله تعالی ته نږدې دي چې هغه ملائک دي هغه جبرائیل علیه السلام عزرائیل علیه السلام اسرافیل علیه السلام او میکائیل علیه السلام نور مقرب هغه چې کوم ملائک دي نو لا یستکبرون عن عبادته د الله د عبادت هغې نه هغو تکبر هغه چې دی نو نه کوي او د الله دپاره تسبیح وایي او الله ته چې دی نو سجده هغه کوي. نو دا څوارلس سجدې دي په دغې کې د قرآن پاک کې د امام ابو حنیفه په نسبت باندې د دې کول واجب دي دا به چې دی نو هغه کوي او امام شافعي رحمه الله دې ته سنت هغه چې دی نو وایي او دغه امام مالک یا نور ائمه هغه دې کې تفصیل هغه چې دی نو کوي چې کوم ځای کې مثلا حکم چې دی نو هغه راغلی چې سجده کوئ نو هغه ځای کې بیا هغه سجده کول هغه چې دی نو واجبي او کوم ځای چې حکم چې دی نو هغه نه راغلی نو هغې کې هغه د وجوب د هغې قایل هغه نه دي. نو دا دغه فقه کتابونو کې چې باب سجود التلاوه هغه چې دی نو راځي هغې کې پوره هغه تفصیل دی. دا دې ځای کې مسله علما هغه چې دی نو هغه ذکر کوي د ذکر بالجهر او د خفیه ذکر. نو هغه مخکې تاسو ته یو ځای کې ما ویلو چې دا ذکر بالجهر او ذکر خفیتن اصلي کې ذکر چې دی نو هغه خفیتن دی
ځکه دلته کې دغه راغی که نه واذکر ربک فی نفسک خود صریحي چې دی نو حکم دی او تضرعا وخیفة او ولا تکن من الغافلین نو سرګن حکم هغه دا دی چې رو چې دی نو ذکر لیکن په زوره باندې چې دی نو ذکر دی کې چې کله څه دغه نه وي څه قباحت هغه پکې ني او شناعت پکې ني نو بیا دا په دغه زوره باندې کولی شي لکه ګوره کله سړی تلاوت کوي جومات کې چې څوک منځګزار ني نو خلق په زوره باندې تلاوت کوي کله چې منځګزار راشي څوک سنت کوي څوک نفل کوي بیا خلق چې دی نو هغه روشي دغه شان ګوره چې جومات خوا کې د چا جوماتي دغه کوري نو هغه په زوره خبرې کوي ولې کله د منځل ټیم چې شي نو هغه بیا رو چې دی نو هغه کوي نو دا موقع ته کتلی ښه که چاته تکلیف وي نو که بیا ته عبادت کوي او که ته خبرې چې دی نو کوي نو هغه ته به تکلیف چې دی نو نه ورکوي او که یا ریا پکې چې دی نو راځي نو بیا به هم چې دی نو دغه کوي دا خیال هغه به کوي یو ځل یو غذا کې صحابه کرام روانو یو په زوره باندې هغه چې دی نو چغې وولې ذکر هغه چې دی نو کوو نبی علیہ السلام ورته وی لږ باندې ځان باندې مهرباني وکړئ او تاسو چې کوم ذات چې دی نو بلای هغه تاسو نه لرې نه دی نو دې وجه نه دا حسب موقع هغه سړی ګوري او که دغه وي دا چاته تکلیف نه نو په زوره کولی شي چاته تکلیف یا ریایي پکې بیا به رو کوي نو دغه شان چې دی نو دی کې هغه لږ باندې احتیاط او نرمي هغه به خیال کې ساتئ بسم الله الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال د دې صورت د دې نوم دی سورة الانفال د دې ربط ما قبل سره هغه په دوو طریقو دی یو ته ربط اسمی وي او بل هغې ته ربط معنوي وي ربط اسمی هغه به د مخکې صورت چې سورة الانعام دی دا سورة الاعراف دی نو هغې سره به داسې ذکر کوي چې د سورة الانعام نه به شروع کوي چې الله تعالی وایي چې کله تاسو انعام او حرث په هغې کې د غیر الله دپاره برخې او حصې هغه نه ورکوئ نو زه به تاسو د دوزخ د هغې نه به دوزخ خو پرېږده چې د اعراف نه به هم بچ کم او په دنیا کې فتوحات هغه به دله راکومه امداد به ستاسو هغه زه کومه په صورت د فتوحاتو کې غنیمتونه به او انفال به میلاویږي خو هغه انفال هغه به د الله د رسول د وینا مطابق چې دی نو هغه تقسیموئ لیکن فان تابو که توبه چې دی نو هغه ووښکله نو فخلو سبیلهم نو دا د سوره توبه او د سوره انفال د هغې اسمي ربط هغه ما قبل سره شو چې تاسو انعام او حرث په هغې کې د غیر الله دپاره حصه هغه نه منئ او نه کوئ نو د دوزخ پرېږده چې د اعراف نه به تاسو هغه بچ کوم او جنت ته به داخلوم او په دنیا کې به دله فتوحات چې دی نو راکوم او د فتوحاتو په دغه صورت کې انفال هغه به درته میلاویږي ولې هغه به بیا د الله د رسول د مرضا مطابق به تقسیموئ او که چېرته د خلقو توبه ووښکله نو فخلو سبیلهم دا د سوره توبه د سوره انفال ما قبل سره اسمی ربط شو معنوي ربط هغه دا دی چې مخکې صورت کې سوره اعراف کې دا دعوه چې دی نو ذکر شله چې نران شئ بهادر شئ او د دغې دا مسله د توحید دا کونې هغې ته چې دی نو ورسوئ او که قتال پکې پیښیږي قتال چې دی نو کوئ او که هر قسم هغه چې دی نو مصائب او تکالیف راځي د هغې به برداشت هغه کوئ دا د دنیا کونې ته هغه ورسوئ خو کله چې تاسو له هغه فتح هغه چې دی نو راکړلی شي نو بیا به ګورئ انفال دا غنیمتونه دا به د الله په مرضا باندې هغه تقسیموئ د پیغمبر په مرضا به تقسیموئ داسې به نه کوئ چې بس چې دی نو ځانځاني شي چې دا ما چې دی نو ګټلی او دا تا چې دی نو ګټلی ځانځاني به پکې نه دا هر څه به د الله او د الله د رسول په مرضا باندې هغه به تقسیموئ نو دا یو قسم هغه چې دی نو ربط شو
دویم قسم هغه چې دی نو ربط هغه دی ځای کې هغه دا دی چې د مخکې په دلایلو عقلیو هغې سره چې دی نو ثابته کړله بیا په سوره اعراف کې دا وایي چې دا مسله هغه دغې ته چې دی نو مخکې دغه دنیا کونې کونې ته هغه ورسوئ اوس کله به قتال دغه شان په خولې باندې خو ځینې خلق ومني ځینې خلق نه مني په دلایلو ځینې به مسلمان شي ځینې به مسلمان نه شي نو ځینو سره به قتال پیښیږي جګړه به پیښیږي نو بیا به څه کوئ نو دلته د قتال د هغې دپاره قوانین هغه چې دی نو ذکر کوي په دې صورت کې نو دا بل هغه چې دی نو ربط شو یو ربط هغه دا شو چې کله تاسو ته غنایم میلاو شي انفال میلاو شي فتوحات چې دی نو وکړئ نو هغه غنایم دا به د الله رسول په مرضا باندې هغه به تقسیموئ دویم ربط هغه چې دی نو دا شو چې کله به ستاسو په دې مسله کې قتال ته ضرورت چې دی نو پیښیږي نو بیا هغې دپاره قوانین هغه الله تعالی ښیي چې تاسو به څرنګه هغه به چې دی نو قتال کوئ او جنگ هغه به کوئ نو د هغې دپاره قوانین هغه ذکر کیږي دا خو ما قبل سره یو ربط اسمي شو او دوه هغه چې دی نو ربط معنوي د هغې طریقې شوې خلاصه د دې صورت هغه چې دی نو دا ده چې د دې دوه حصې دي د یسألونک عن الانفال د دې نه واخله نعم المولا و نعم النصیر پورې چې دا سپاره ختمیږي دې ځای پورې دا یوه حصه ده او واعلموا انما غنمتم من شیء د دې ځای نه تر اخر د صورت پورې دا دویمه حصه ده اول حصه په هغې کې دوه مضمونه ذکر کیږي یو مضمون به دا ذکر کیږي چې دا انفال او غنیمتونه دا د الله دي قل الانفال لله والرسول ستاسو دې کې هېڅ کار چې دی نو نشته دا غنیمتونه دا د الله د رسول دي نو دې دپاره به پنځه چې دی نو علل هغه به چې دی نو ذکر کوي چې دا انفال دا د الله دي د دې دپاره به پنځه علل هغه به ذکر کوي یو کما اخرجک ربک من بیتک بالحق او دویم وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ او دریم إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ او سلورم إِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ او پنځم إِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ او شپږم وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ اوم وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ نو دا وجوه دا به د دې ذکر کېږي چې الانفال لله والرسول چې دا غنیمتونه دا د الله د رسول دي او پنځه هغه به قوانین د جنگ هغه به چې دی نو ذکر کوي چې یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار او دویم یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وانتم تسمعون او دریم یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله والرسول او سلورم یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول او پنځم یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا نو دا پنځه دا به قوانین د جنگ هغه به ذکر کوي دا دویمه حصه کې دقه مضامین به راځي خو هغې کې کوم علل هغه چې ذکر کېږي چې دغه غنایم دا د الله دي نو هغه به پنځه او قوانین د جنگ هغه به وي دې کې چې انفال او غنایم دا د الله دي د الله په مرضا به تقسیموي نو دې دپاره علل او اسباب هغه چې دی نو ودي او قوانین د جنگ هغه پنځه دي په هغې کې د دې عکس د عادت په لحاظ سره د دې به عکس هغه به وي د دې آیاتونو شأن نزول هغه چې دی نو دا دی چې کله د بدر معرکه چې دی نو وشوه نو دا اوله چې دی نو معرکه ده نو د بدر معرکه هغه چې کله وشوه نو 180 مشرکین هغه قتل شله او 180 ونیسلی شله
او ګڼ شی چې دی نو سامان هغه چې دی نو ونیسلی شو هغې ته چې دی نو غنیمت وایي. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه مخکې چې څه پیغمبران راغلي نو غنیمت د به راجمع کو او هغه به یو ځای کې کېښه، نو د اسمان نه به اور راغی، هغه غنیمت هغه به وسېزه. نو دا به د دې خبرې دلیل و چې د دو دا قتال او د دو دا جهاد دا الله ته قبول دی، نو دا به د دې دلیل و. نو پته به څرګنده ولګېدله چې دا جهاد او قتال دا قبول دی او که نه. دې امت سره الله تعالی دوه مهربانۍ کړي دي. یوه مهرباني خو دا شوه چې دغه خبرې د دو پټه ساتله، قیامت کې به بیا پته لګي چې قبول دی که نه، ولې دلته پرې پرده ده چې جهاد هغه یې وکړه. لکه دا مجاهدین دا کوم مسلح تنظیمونه چې دي که نه، دا مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه به وی به دا د حکومت چې دی نو فوجیان دي خو بې وردۍ دي. نو دې وجه نه دا د جمعیت علماء اسلام مشران چې دا دغه مسلح تنظیمونو دې سره چې دی نو څه رابطې هغه چې دی نو هغه نه ساتي. او تاسو ته دا پته ده چې دا مسلح تنظیمونه دوله وسلې ورکول، دوله ټریننګ چې دی نو هغه ورکول، د دو رجسټریشن دا فوج کوي. لکه څنګه د مدرسو رجسټریشن دا خپلې ادارې کوي، دغه یا د صنعت والا چې دی نو کوي، یا مثلا د ایجوکیشن د تعلیم والا چې دی نو کوي. خو د مسلح تنظیمونو د هغې رجسټریشن هغه چې دی نو فوج هغه کوي. نو هغه دوله بیا دومره ورکړي، لکه دې مدرسه کې مثلا دومره طالبان دي، دې کې دومره طالبان دي، هغه نو دغه شان هغو دا رجسټریشن کوي چې ته 200 به ساتې، ته به 300 ساتې، ته 500 ساتې، ته 50 ساتې، د هغې نه زیات چې دی نو نشي چې دی نو هغه ساتلی. نو بیا چې کله ضرورت شي نو بیا هغه د 200 والا ته وایي چې ته 10 راکړه، د 300 والا ته وایي چې ته به 15 چې دی نو راکړې، دې نه یو 100 ټولګې هغه چې هغه دغه جوړ شي. نو دې وجه نه زمونږ جمعیت علماء اسلام هغو مشران د دې مسلح تنظیمونو د دې نه چې دی نو بلکل هغه چې دی نو کناره کشي هغه کړي، او دې کې څه قسم هغه چې دی نو مداخلت او دو سره څه قسم روابط هغه نه ساتي. دا دې ځای کې د مانسیره کې کیمپ ته بټراسي ما تر اوسه پورې دا نه دی لیدلی، بل چې دی نو د دو هغه معسکر چې ورته چې دی نو وایي هغه نه دی لیدلی، نه دغې خلقو سره رابطې او تعلق هغه چې دی نو هغه ساتو. ځکه دا حکومت سره ډېر وسایل دي، هغه چې هر څه کار کوي د هغو خپل چې دی نو کار دی، زمونږ خپل کار دی، درس و تدریس دی، یا د خلقو د اصلاح لپاره زمونږ مشران هغه په سیاست کې. نو اوس دغه جنګېدل یا ځان وجله یا چې دی نو نور چې دی نو وجل، دا زمونږ کار نه دی، دا د حکومت کار دی. نو دا مخکني چې دی نو دغه خلق د هغو به چې څه هغه به جهاد او څه غنیمت په وشو، نو هغه به دغه طریقې سره نو هغې کې به یو خو څرګند شله. نو دې ځای کې دې امت سره الله تعالی دا معامله کړله چې دوی چې هر څه چې دی نو کوي هغه پټ دي، قیامت پر ورځې باندې به پته هغه لګي. دویمه دا ده چې کوم غنایم هغه دو سره چې دی دو ته میلاو شي نو د هغې تقسیم، هغې نه فایده اخیستل. نو مخکني هغو د هغې نه فایده هغه نه اخیستله، هغه به سل. نو چې سل نو د دو فایده کې خود نه راته، او الټه به چې دی نو راز به چې دی نو څرګند شو. نو دلته چې دا غنیمت تقسیم شي نو دې کې پرده وما واچولی شوه او فایده هغه پکې وما راله. د دې وجه نه تاسو چې کله بخاري شریف وایئ یا داسې د حدیثو کتابونه وایئ، نو هغې کې دې منډې علما بحث کوي چې په دغې کې د کسبونو کې کم کسب چې دی نو ښه دی. الله تعالی چې د انسان پیدا کړی وجعلنا لکم فیها معایش، ستاسو دپاره چې دی نو د ځمکه کې معیشت الله هغه ګرځولی. نو دې معیشت دې کې خو کسبونه دي، نو کم کسب چې دی نو هغه بهتر هغه دی. نو بعضې علما وایي لکه امام شافعي رحمه الله هغه وایي تجارت چې دی نو دا دغه بهتر دی، ځکه تاجر پیشه سړی چې نو دې سخي د دې جیب کې همیشه دپاره چې دی نو هغه پیسې نو دې که خپل یا که پردی خو وي ورڅخه، نو دې وجه نه دی دغه سخي. او بل حدیث کې هم راځي چې تاجر صدوق رښتینی چې دی نو تاجر د انبیا علیهم الصلاة والسلام د هغو سره به صف کې هغوی د دوه د
پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ کې صرف چې دی نو یو پوړی هغه چې د یو درجه هغه به فرق وي. امام شافعي رحمه الله هغه وایي چې تجارت دا بهتر چې دی نو بهترین کسب دی. او بعضې ائمه وایي امام صاحب ته هم دا منسوب دی، نو بعضې دغه ائمه وایي چې ذمهداري، ځکه ذمهداري چې وکړي نو ګوره دې کې هغه دانې او فصل هغه چې دی نو وشي میږي او دغه مرغۍ یا ډېر مخلوق هغو ته د دې نه چې دی نو فایده هغه ورسي. او ظاهر روایت هغه چې دی نو د امام ابو حنیفه نه دا دی چې هغه جهاد، بس جهاد کوه اعلا د کلمت الله هغه به هم راځي. او دغه په صورت فتح کې غنایم هغه به درته هم میلاویږي. او دا غنیمت داسې شی دی که نه چې دا بیا چې لګوي نو په دې باندې زړه نه خوږېږي. لکه خلک وایي سړی زما دا پیسې دا خو تا پاک چې دی نو غنیمت چې دی نو وګڼه چې دا یو غنیمت دی، نو دې باندې زړه هغه هم داسې چې دی نو نه خوږېږي. نو دې وجه نه غنیمت امام ابو حنیفه هغه وایي چې په کسبونو کې بهتر چې دی نو کسب هغه د جهاد دی. ولې د جهاد دپاره شرایط دي، ښه د قتال د هغې دپاره هغه چې دی نو هغه شرایط دي. نو دې ځای کې به هغه قوانین د جنگ هغه به هم ذکر کوي، داسې نه چې یو هر یو سړی هغه به دغه راخلي توره راخلي او ټوپک به راخلي او وایي به زه چې دی نو یو غټ سړی به چې دی نو وژني وایي به ما جهاد چې دی نو وکړه د ده ځمکه زما شوه د ده چې دی نو دغه د اولاد زما وینځه غلامان شله. نو دغه شان خبره نه ده، دې دپاره خپل هغه اصول دي او طریقه ده. نو د اول ځل چې دی نو دا غنیمت هغه راغی، نو په دې کې صحابه هغه چې دی نو لږ غوندې اختلاف هغه پکې راغی. څه نو ووایي چې دا دغه دی دا د مشرانو دې کې څه چې دی نو هغه نشته دی. دا غنیمت دا د نوجوانانو چې کوم په بدر کې جنگ چې دی نو کړی نو هغه ووایي چې دا به موږ خپل منځ کې تقسیمو او دا مشران سپینګیري چې دي نو د دو په دې کې څه حصه هغه نشته. نو هغه سپینګیرو ورته ووایي چې هغه موږ ستاسو شاته وو، تاسو چې څه کار کړی دی زمونږ په ډاډ زمونږ په خونې باندې هغه کړی دی. او بیا دا مشران د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه وما چاپېره وو چې داسې په نبي علیه السلام دی یوازې نه و پرېښی چې دی د باندې چېرته څوک مشرکین چېرته حمله چې دی نه ونه کړي. نو هغه ووایي چې ګوره تاسو که میدان پرېښی وی خو زمونږ خواله به راتلی او بیا موږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د هغه په حفاظت باندې وو او ستاسو په پوش باندې هغه چې دی نو ولاړو. دغه تدبیر او سوچ او فکر دا ټول مونږ تاسو له چې دی نو هغه راکاو. نو دا د دوی یو مباحثې وشوې. نو الله تعالی د آیتونه چې دی نو نازل کړه چې ستاسو پکې هېڅ کار نشته، ستاسو خو مقصد د الله رضا وه او د الله رضا هغې دپاره تاسو قتال چې دی نو کړی. اوس دا کوم غنایم چې راله نو الله تعالی وي دا زما یو مهرباني ده، ورنه مخکني خلقو خو به دا سېزل دا به اوس زه او زما رسول چې څه هغه چې دی نو هغه وایي دا به هغه شان چې دی نو هغه کېږي. نو فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، تاسو دې کې چې دی نو څه ګړبړ او اختلاف هغه چې دی نو مه هغه پیدا کوئ. نو اوس دا انفال او غنیمتونه دا د الله د رسول ولې چې دی نو هغه دي، نو دې باندې و هغه دلایل هغه به چې دی نو ذکر کوي. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق دا یو، او وإذ یعدکم الله احدى الطائفتین دوه، او اذ تستغیثون ربکم دا درې. نو په دا از سره دا و چې دی نو علل هغه به په دې ذکر کېږي چې دغه انفال دا الله او د الله د رسول دی. نو دغه فرمایي یسألونک عن الانفال، دوستانو سوال کوي د غنیمتونو باره کې. انفال د نفل جمع ده، نفل زاید ته وایي، د نفلو ته نفل ځکه وایي چې دا د فرضونه زاید دي. نو د غنایمو ته انفال ځکه وایي چې مقصود خو د الله رضا ده، دا خو یو زیاتي چې دی نو شی هغه میلاو شو. قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، الله نه ویریږئ او خپل منځ هغه سم کوئ. واصلحوا ذات بینکم او اصلاح کوئ د خپل منځ، معنا دا چې اختلاف هغه مه کوئ. واطیعوا الله ورسوله ان کنتم مؤمنین انما المؤمنون الذين اذا ذکر الله وجلت قلوبهم.
کله چې الله ذکر شي نو د زړونه ویریږي. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا، دا آیاتونه د دو ایمان هغه چې دینو زیاتی کوي. وعلى ربهم يتوکلون، په خپل رب باندې توکل کوي. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون. دغه خلق مؤمنان دي حقا، یعنی حقا دا دغه مفعول مطلق دی، عامل د هغه مقدر دی. او لهم درجات عند ربهم، د دو لپاره درجې دي په نزد رب د دو باندې. ومغفرة ورزق کریم، او مغفرت دی او رزق هغه قدرمن او عزتمن رزق هغه دی. نو دا حدود خونه وکړه چې غنیمت کې هغه دغه مکوئ، اختلاف مکوئ. دا الله دی، الله رسول هغه ته چې نو پرېږدئ. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرامو دا خبره هغه حواله کړه. اوس په دې باندې تاسو ته ما ووایي چې دا وعلل هغه به چې نو ذکر کېږي چې انفال او غنایم دا د الله دی، الله دی رسول دی. نو دا اول دغه اوله وجه ده چې کما اخرجک. مولانا حسین علی رحمه الله هغه وایي چې دا کما اخرجک دا کاف پاره